السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر. وقال الله عز وجل إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. مسلمانان ورونو مونږ او تاسو د رسول الله صلی الله علیه وسلم د سیرتو د هغې د زندګۍ په مختلفو اړخونو باندې بحث کوو. د رسول الله صلی الله علیه وسلم په اخلاقو کې او د هغې په اعلی خویونو کې یو خوی هغه طهارت او صفائی وه، او دا داسې یوازې طبعي حکم نه و چې یو عام عادت و، بلکې صفائی نظافت دا د اسلام تعلیمات دي، د اسلام خودنه ده. ابتدایي وهو کې یو حکم دا راغلی و چې وثیابک فطهر والرجز فاهجر. ای د الله پیغمبره، وثیابک فطهر، لباس خپل صفا کا، وهل والرجز فاهجر، د ګندګۍ نه لرې وځه. نو ظاهري ګندګي او باطني چې هغه کفر او شرک دی، هغې ټولو نه ځان محفوظ وساته، د هغې نه لرې وځه. بلکې دې پورې الله یو عام حکم کړی دی چې ان الله یحب التوابین و یحب المتطهرین. الله تعالی مینه کوي او محبت کوي هغه چا سره چې هغه بار بار الله ته توبه وباسي. و یحب المتطهرین، الله مینه او محبت کوي د صفائی کوونکو سره. اهل قباء بارك رازي، فيه رجال يحبون ان يتطهروا والله يحب المتطهرين. دغ جمعه سره دسي خلق وسيغي چې د اغه صفاي خوخه ده، او والله يحب المتطهرين، الله صفاي كون کی خوخه دي. دا د قران مختلف نصوص دي، او د رسول الله صلی الله علیه وسلم زندگی عملی تعلیمات هم دا خپل زندگی د سیوا چې نبی صلی الله علیه وسلم د صفاي خاص خیال سات، دا چې 15 وخت مانزه د پاره او د سونه کول، د جمعې د مانځه لپاره لمبل، دا د صفائی یو نښه ده او دلیل دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم حکم کړی دی چې نوکونه دا به کټ کوئ، ځکه د دې لاندې خیره جمع کیږي. د نامونه لاندې اخته به خری خروئ، د تخرګو اخته هغه به صفا کوئ، او مسواک به استعمالوئ. دا ټول د صفائی نښې او علامې دي. رسول الله صلی الله علیه وسلم به هر وخت مسواک ورسره و، کور ته چې به راته خپل کور ته به راننووت، جمعه ته به ورته، مانځه ته به ودرېده، بیا چې به کله د شپې څملاسته، سار چې به راپاڅېده، هر وخت کې به رسول په دې ځایونو کې دې اوقاتو کې مسواک استعمالو. د نبی صلی الله علیه وسلم لباس هغه به صفا و، نوی به نه و، ظلم هم و بعضې وخت کې، لیکن رسول الله صلی الله علیه وسلم به صفا لباس استعمالو، او خوشبوی به رسول الله صلی الله علیه وسلم لګوله. تر دې پورې چې یو سړی به راغی، نو هغې به محسوسوله چې په کومه لاره باندې نبی صلی الله علیه وسلم تللی و، هغو ته پته لګېدی چې دې لاره باندې رسول الله صلی الله علیه وسلم تللی دی. دومره به رسول الله صلی الله علیه وسلم د صفائی خیال ساتو. بلکې دا فرمایي رسول الله صلی الله علیه وسلم به اعلان کوو چې الطهور شطر الایمان، صفائی دا نیم ایمان دی نیمو. او صحابه ته فرمایي، ترمذی کې حدیث دی چې ان الله طیب یحب الطیب، نظیف یحب النظافه، جمیل یحب الجمال، کریم یحب الکرم، فنظفوا افنیتکم ولا تشبهوا بالیهود. دا ترمذی کې حدیث راغلی دی چې الله تعالی صاف دی ستانم صفائی غواړي، پاک دی ستانم صفائی غواړي، پاکی درنه غواړي، او ښکلی دی ستانم ښایست غواړي. کریم یحب الکرم، عزت والا دی، کریم دی، سخی دی، ستانم سخاوت غواړي. فنظفوا افنیتکم ولا تشبهوا بالیهود، نو تاسې خپل چاپیریال او خپل ماحول صفا ساتئ، یهودو سره خپل مشابهت مه کوئ. نو هغه خلک چې پیغمبر سره د محبت دعوه کوي او ځان ته وایي چې موږ پیغمبر باندې مین یو، یا د موږ او هغه د صفائی خیال نه ساتي، او ګنده پروت یو د میاشتې میاشتې پهتېرېږي، او د مانځه نه خبر نه وي، یا چرس کی یا سګرټس کی، او یا نسوار کوي، او وایي چې موږ
فنا فی الله یا د پیغمبر عاشقانی دا د دروغ داوی کوي. پیغمبر کی صفائی وا هغه بدن نظافت خیال ساتو د صفائی خیال به ساتو د پنځه وخت مانزه خیال به ساتو. او تو وچ د پیغمبر سره محبت دا وکوم اختدرا وګ دکړي بل مازه ناولې د مانزه خبر نه د عبادت نه خبر نه او ځان کله د ملنګي دا وکړي کله د پیری دا وکړي او د رسول الله سلام په طریقه باندې روان شوی د سره نه نو دا د دروغ مینا د دروغ دعوه ده او دا صرف د دنیا د کاروبار لپاره دا پروګرام شروع کړی دی. په هر حال د رسول الله صلی الله علیه وسلم د صفائی ډیر خیال ساتلې دي. صحابو ته د صفائی حکم کړی دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي و من اکل من هذه شجره یعنی الثوم والبصله فلا يقربن مسجدنا فان الملائکه تتاذى مما يتاذى منه بنو ادم. کم کس چې وګه یا پیاز وخوري نو هغه د جمعه ته نه راځي. وګه پیاز وخوړلو خوله د بی راته جمعه ته به نه راځي. رانژه کېږي به هم د سره نه ځکه چې فان الملائکه تتاذى مما يتاذى منه بنو ادم. ملائکو ته تکلیف رسیږي د هغه سنه چې انسان ته تکلیف رسیږي. هغه سنه چې انسان تکلیف رسیږي هغه ته ملائکو ته تکلیف رسیږي. د دې وجه نه رسول الله صلی الله علیه وسلم له بچه چا څه تحفه راوړله پنیر یې ولا راوړ بل څه هغې نه به لږ بی راته نو هغه به یې څه واپس کړي دا زه نه خورم. دومره به رسول الله صلی الله علیه وسلم د صفائی خیال ساتو. لباس باندې یو کس راغی هغه ږیره څه ګره وړه وه ویل ورشه دا خپله ږیره د وینځه صفائی کړه ږمنځ یې کړه بیا چې صفائی کړه ږمنځ یې کړه ښکلی شکل کې راغی. نو ورته ویل چې ګوره دا اوسنی شکل دی خو که مخکې هسې پیري غونته وي کاننه و شیطان او په بد شکل کې راغلی وي ویل د خپلې ږیرې اصلاح دې کوه د خپل غاښونو صفائی دې اصلاح دې کوه خپلو بریتو اصلاح دې کوه د خپل سر یختي اصلاح دې کوه د خپل لامبه نبی صلی الله علیه وسلم هر وخت خوشبوي لګوله تیل به استعمالول رسول الله صلی الله علیه وسلم خوشبوي به استعمالوله او ږیره به ږمنځوله سترګې به رسول الله صلی الله علیه وسلم تورولې ښکلی لباس به یې اغوستو. دغه د اسلام تعلیمات دا به نه داسې کې هغه بل روایت کې راغلی دي انکم قادمون علی اخوانکم فاصلحوا رحالکم واصلحوا لباسکم حتى تكونوا في الناس شاما فان الله لا يحب الفحشاء والتفحش. صحابو ته اعلان وکړ رسول الله صلی الله علیه وسلم چې تاسو دې علاقه له ورزې دې کلی لا نو تاسو په خپل لباس کې ورشي فاحسنوا رحالکم خپل سورلین برابر کړئ. دې ته غوړ توجه وکړي خپل سورلی به د خپل کې برابر به کې خصبه کې ته چې په گاډي کې وي په کار سره گاډي هغه صفائی ساسټونه صفائی ته په گاډي کې ناسې ستا گاډي خپل صفائی څوک تر وخه جن هغه لناس مزه ورکې خونو له ورکې فاحسنوا رحالکم فی عنبر وای سورلی دې خصب برابر کا او خپل کې او واحسنوا لباسکم خپل لباس برابر کړئ خپل کپړې دې واغونده صفه کپړې دې واغونده حتا تکونو فی الناس شاما د دې تر دې پورې چې تاسو په خلکو کې یو ښکلی ښکاره شئ نور خلکو مقابله کې ستاسو لباس ښکلی صفائی نو تاسو ته یو ښکلی ښکلی صورت کې صفا صورت کې تاسو پیش شئ فان الله لا يحب الفحش والتفحش. الله هغه سړی بد شي چې هغه د ذهنه ګندی عادت وي او یو هغه چې په زوره ځان ګنده کوي لکه څنګه چې د یهودو عادت و یا د ملنګانو یا د هندوانو چې کوم عادت دی چې ګنده لباس لباس نه بدلی او د عمر عمرو لام بینو نو دا ته تفحش وي په زوره یو ځان ګنده کول یا دا چې عادتا دا ګندی نو دا دواړه د الله تعالی نه دي خوښ. دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم تعلیمات دي خودنی دي چې د صفائی باره کې فرمایلی دي. کور ته براغه نبی صلی الله علیه وسلم چې بکله پر روانه وته هغه به مسواک استعمال کړ خپل کور ته چې براغه دا بستر دا غي صفا او کټ دا غي صفا او اگر که کوټه ډيري متواضع او ډيري کمزوري وي او ډيري زيتي هغه د ترقي والا نه وي لیکن صفائی په خپل ځای باندې رسول الله صلی الله علیه وسلم کړی دا خپل ماشومان چې وو خپل نسی وو هغه ته به د صفائی حکم کو او کم چې به هغه زیر تربیت ماشومان او دا غي سره په کور کې هغه ته به رسول الله صلی الله علیه وسلم د صفائی حکم کو په خپل به رسول الله صلی الله علیه وسلم لاسونه انزل رسول الله صلی الله علیه وسلم سره ناسو هغه ته به حکم کو چې لاسونه انزا یا بسم الله کو د خوراک په وخت کې یا دا قسم نورو د لاسونو سره متعلق حدیث چې مینه سنت غسل الیدین قبل طعام و بعد طعام. اگر که دا حدیث سره دن ضعیف دی خو به هر حال راغلی دی حدیث کې لاس انزلو اول سر کې راغلی دی چې کله لاس مخې نه وینځلی او وروسته هم راغلی دی نور هم دې باره کې ډېر مختلف حدیث راغلی دی خو به هر حال د جمعې د مانځه متعلق حدیث راغلی صحیح حدیث چې د جمعې مانځه دپاره لمبل دا په کار ضروري دي. رسول الله صلی الله علیه وسلم به د هر مانځه دپاره اودس کو بلکې دې پورې راغلی دي چې شپې سړی څملي او په اوداسه باندې څملي نو هغې دا روح بره د وو اسمانونو نه بره خیږي عرش ته او د عرش د لاندې الله تعالی ته سجده کوي دومره غټ ثواب دی سړی په اوداسه باندې څملي.
بل روایت کې دا راغلی دی چې د دې دا روحو دا چې کله په اوداسه باندې څملي نو دې سره په دې بستره کې د ساره پورې یو فرشته مقرر وي چې دا کله م رایخیږي نو فرشته ورله بخښنه غواړي چې الله دا انسان په اوداسه باندې څملاستله د دې ته بخښنه وکړي. نو دا اودس کولو، لمبلو، یا خوشبوی لګولو، یا صفا لباس اغوستل، دا ټول د اسلام تعلیمات دي، د اسلام ښودنې دي او دا صفایي طرف ته دعوت ورکوي. نو زمونږ ستاسې پیغمبر رسول الله صلی الله علیه وسلم د ظاهري صفایي هم خیال ساتلی دی، او هغه دا چې لباس به صفا او نور د وجود او کوم څیزونه چې صفایي غواړي هغې طرف ته توجه ورکړې ده. دا قسم کوم باطني صفایي چې ده چې هغه شرک دی، کفر دی، حسد دی، منافقت دی، دوکه ده، خیانت دی، دا هغې هم د رسول الله صلی الله علیه وسلم صفایي کړې ده. ظاهري صفایي خیال هم ساتلی دی او د باطني صفایي خیال هم ساتلی دی. زمونږ او ستاسې لپاره په دغه کې دغه لوی عبرت دی، نصیحت دی د رسول الله صلی الله علیه وسلم په ژوند کې چې موږ او تاسې په خپل هم د صفایي خیال وساتو، په کور کې خپلو بچو ته د صفایي حکم وکړو. هغه صفایي نه چې د مانځه خیال نه ساتو، اودس نه کوو، ټوکتو لس ورځې مسلسل روزانه لامبې او ورځ کې لس ځله لامبې، خو چې موږ نه کوو نو ستانه برغټ بلمازه نشته دی. نو صفایي به ظاهري هم کوو، باطني هم کوو، او هغه صفایي په عبادت باندې کیږي چې الله تعالی د احکامو خیال وساتو، د عبادت خیال وساتو. الله دې زموږ استاد رسول الله صلی الله علیه وسلم تابعداري نصیب کړي. وصلی الله علی نبینا محمد وعلى آله واصحابه اجمعین.